د بغلان ولایت خنجان ولسوالۍ لسګونه اوسیدونکو او کوچیانو چې دوه ورځې وړاندې په دغه ولسوالۍ کې لاریون کړی و، نن بیا د شکایت لپاره ولایت مقام ته راغلي او وایي چې د حاجي جلال الدین باجګاهي په نوم یو پخوانی قومندان یې په دغه ولسوالۍ کې ځمکې او څړځایونه په زور غصب کړي او د دې تر څنګ چې له کوچیانو د باج په ډول هر کال پسونه اخلي د مالدارۍ قوتونونه هم ورته وران کړي دي. دوی وایي چې د دې پخواني قومندان له ظلمونو په تنګ راغلي او له حکومته د عدالت غوښتنه کوي. خنجان هستن که اقارب و خویشاوندان یا جلال هستن به استفاده از یونیفرم دولت، به استفاده از تانگ و توپ دولت میان به خانه های ما، خانه های دو سرکه و هر کدامش با نام جلب تلاشی میکنن و چسرا را اذیت با طلاح خورد اذیت میکنن که طفل خود اینجا حاضر است، خود اقرار میکنه که بالاش عبدالخالق دادرزادی آجی جلال که آمد از بالاش تفنگ وار کرده است. زمین های ما را، مالسرهای ما را و مردم به فروش برسانه و جاهای ما را غصب بکنه. ما در صدای خود در هر جا کشیم، کسی به داد ما نرسید. آگه ما را در ولسوالی خنجان نه ولسوال گوش میکنه و نه جنایی. ولایت مقام ته په شکایت راغلي کسان ادعا کوي چې په حاج جلال الدین باجګاهي پورې اړوند کسان له دولتي امکاناتو په ګټې اخیستو په کوچیانو او ځایي خلکو ډول ډول تیری کوي، خو حکومت یې د مخنیوي په برخه کې هیڅ هم نه دي کړي. دی وایي چې زه په دې بیایم چې دا میرزا بارامي ده، حواله لرم، حواله هېڅ وجود نه لري، نه په ولسوالۍ کې، نه په ولایت کې، نه یې مالیه تحویل کړې ده. قانون است مرا دل مرا قیسیلی زاست سر مرا تفنگ گرفت تا چی مرا گفت میکشمت ما گریختم. حاجی جلال الدین باجګاهي په یو ټلیفوني اړیکه کې پرې لګېدلی تورونه بیا اساسه بولي او وایي چې څړځایونه د ده شخصي ملکیت ده او د ظاهر خان د واکمنۍ د وخت هر ډول سندونه په لاس کې لري. د بغلان ولایتي اداره وایي هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د کوچیانو څړځایونه او د ځایي خلکو شخصي ځمکې غصب کړي. د والي ویان نذیر نجم وایي چې دا یوه حقوقي قضیه ده او زر به په دې اړه ولایتي اداره اقدام وکړي. ولایت مقام متحد دی چې تر څو دغسې حقوقي قضایاوې د خپل عدلي او قضایي ارګانونو لخوا نه حل کړي او موږ هیچ چا ته اجازه نه ورکوو چې د خلکو املاک او شخصي ځمکې استفاده کړي او پرته له دې چې قانوني اسناد ولري. موږ په دې تړاو باندې کرار نه یو ناست. په دې تړاو انشاءالله موږ په ډېر نږدې راتلونکو کې د عدلي او قضایي ارګانونو لخوا نه انشاءالله اقدام وکړو. د خنجان ولسوالۍ اوسیدونکي او کوچیان په داسې حال کې د یو پخواني قومندان نه شکایتونه کوي چې تر دې وړاندې کوچیانو په طالبرفک ولسوالۍ کې هم د نامسوله وسلوالو ډلو له باج اخیستو خپل شکایتونه کوچیانو امریت ولایتي شورا ولایت مقام ته کړي وو.